د اسلامي امارت د سفونو تصفیه او د ملکي او هوایي ډګرونو د تنظیم کمیسون نن د کابل هوایي قلی اردو کې غونډه رابللې وه. مسؤلین وویل دغه کمیسون د هوایي ډګرونو د ساتنې او تنظیم لپاره ایجاد شوی او په وینا یې هوایي ډګرونه او پوځي الوتکې پوره ترمیم او تنظیم ته اړتیا لري. د یاد کمیسون مشر وویل افغانستان له اوږدې جګړې راوتلی او بیا ودانول یې د ټولو افغانانو ګډ مسؤلیت دی. د هوایي قواو عمومي قومندان وویل امارت چا سره دښمني نه پالي خو د هغو کسانو او ډلو پر وړاندې مبارزه کوي چې د نظام کمزوري کولو هڅې کوي. نوموړي وویل اسلامي امارت هوایي ځواک ته اړتیا لري او ډاډ یې ورکړ چې پوره امکانات به ورته برابر کړي. شما یعنی کسایی که مسلکی هستند در بخش پیلوتی، در بخش انجینری، در بخش تکنیکی، در تمام بخش ها ما به شما ضرورت داریم. شما سرمایه ملت ما هستید. د کمیسون مشر خبرداري ورکړ چې څوک دی له عمومي عفوې په استفادې څوک د امارت خلاف او موجوده نظام ضد کړنې نه کوي. د دغه کمیسون مشر وویل د افغانستان هوایي ځواک پیلوټانو او انجینرانو په تیرو درې میاشتو کې 30 پوځي الوتکې چې د بهرنیانو لخوا تخریب شوې وې بیرته جوړې کړې دي. د هوایی ډګرونو د تنظیم او د سفونو د تصفیه کمیسون مشر د اسلامي امارت په ټولو سرتیرو او نظامی مسؤلینو غږ وکړ چې په خلکو ترحم وکړي او ستونزو ته یې رسیدګي وکړي.